بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح احصایې د لړۍ په شپږم درس کې دا ځل غواړو زده کړو چې څرنګه کولی شو په احصایه کې غیر سمبندي شوي ارقام وکولای شو په سمبندي شوي ارقام باندې تبدیل کړو. د مخه تر دې چې موږ او تاسو په ungrouped او grouped ډاټا باندې ځان پوه کړو. ungrouped ډاټا statistical ډاټا او grouped statistical ډاټا باندې ځان پوه کړو. فرق د دې دواړو په منځ کې فقط او فقط دا دی چې په ګروپ ډاټا کې کلاس شته، مګر په انګروپ ډاټا کې کلاس نشته. یعنی هدف څه دی؟ که فرض کړه ډاټا موږ ته داسې په یو سلسله سره راکول شوي وي 18 شل 12 10 8 شل 21 او زه دغسې په دغه ترتیب سره که چیرې موږ ته ډاټا راکول شوې وه چې په هغه کې سمبندي شوې برخه په کار نه واچول شوې، یعنې په کلاسونو باندې ویشل شوې نه وه، نو موږ ورته ویلی شو چې دا زموږ لپاره انګروپ ډاټا ده. که چیرې موږ ته ویل شوي وه چې نوموړې ډاټا ګروپ ډاټا ده، یعنې هغه دا ده چې په هغه کې کلاس شامل دی، نو موږ دوه ډوله کلاس په صورت عموم کې پیژندلی شو. یو هغه داسې چې انکلوزیو میتود کې ښودل کیږي، بل دا دی چې په اکسکلوزیو میتود کې ښودل کیږي. دا دوه میتودونه څه معنا ورکوي؟ که چیرې تاسې داسې یو کلاس سره مخامخ شوي یاست 10 څخه تر 15 پورې، 16 څخه تر 20 پورې، 21 څخه تر 25 پورې او همدارنګه د 24 څخه تر 30 پورې. یو بیا بل ډول کلاس تاسې هم شاید مشاهده کړی وي چې 10 تر 15 15 تر 20 20 څخه تر 25 او 25 څخه تر 30 پورې. دا دوه ډوله کلاسونه شته. نوموړی کلاس چې انکلوزیو بولي، دا هغه ډول کلاس دی چې د یوه صنف دا طرف ټوله اړخونه لوور لیمیټ بولي، کوچنی حد، او دا طرف ته بیا ټوله اپر لیمیټ بولي یا لوړ حد چې ورته وایي. که چیرې د یوه کلاس دغه یو کلاس دی، د یوه کلاس اپر لیمیټ د بل کلاس د لوور لیمیټ سره مساوي ونه اوسي، موږ ورته وایو چې دا انکلوزیو په میتود کې دا صنف جوړ یا سمبندي شوی ده. اکسکلوزیو میتود بیا که چیرې د یوه کلاس اپر لیمیټ د بل کلاس د لوور لیمیټ سره مساوي و، لکه څنګه چې تاسو دلته وینئ ټوله سره مساوي، دغسې ځي دا سلسله، دې ته وایو چې دا په کوم میتود سره لیکلی دی؟ دا په اکسکلوزیو میتود سره ښودلی دی. نو کله چې دغه ارقام چې په کلاس کې نه ایښودل شوي، دا موږ وکولای شو تغیر کو یا تبدیل کو په کلاس باندې. په کلاس کې یا په دغه دوو شکلو کې ځای پر ځای کو، نو موږ مجبور یو د بعضو تخنیکونو څخه کار واخلو. دا بیا په راتلونکي کې په سټاټسټیکل میتودز کې په کار راځي چې اکسکلوزیو میتود ولې موږ ته مهم دی یا انکلوزیو میتود ولې موږ ته اړین دی او دا شکلونه ولې جوړ شوي دي. نو د دې لپاره چې موږ په دې پوه شو چې څرنګه کولی شو موږ انګروپ ډاټا وکولای شو په ګروپ ډاټا یې تبدیل کړو، 3 مرحلې باید په کار واچوو. لومړۍ مرحله باید موږ کلاس رینج پیدا کړو چې درته راځو راتلونکي مثالو کې درته ذکر کوم. دوهم کلاس نمبر او دریم کلاس انټرول یا صنفي عرض. دغه 3 مرحلې به په ترتیب و تسلسل سره پیدا کیږي. بعد له هغه نه به کوم ځوابونه چې لاسته راځي د هغه ته په کتلو سره به اړونده ډاټا چې انګروپ ته په ګروپ باندې اړول کیږي. د مثال په توګه تاسو ته دلته یو مثال درکول شوی دی چې انګروپ ډاټا ده. نور خو تاسو په پوهیږئ چې کله چې کلاس کې نه موجود هغه انګروپ ده. نوموړی مثال موږ ته راکول شوی دی، وایي تاسې د دې مثال ډاټا راواخلئ په ګروپ ډاټا یې تبدیله کړئ. دا زموږ موخه ده.
تاسې که چیرې یاد وي اول باید موږ فاصله پیدا کړو، صنفي فاصله پیدا کړو چې هغه زموږ کلاس رینج دی. کلاس رینج ډېر سمپل فارموله لري. ټوله ډاټا ته وګورئ. ایکس ماکس تر ټولو غټترینه قیمت چې په دې ډاټا کې پروت دی ماینس تر ټولو کوچنی ترینه قیمت چې په دې ډاټا کې پروت دی. تر ټولو غټترینه قیمت په دې ډاټا کې تاسې څو لرئ؟ 8 لرئ او تر ټولو کوچنی قیمت په دې ډاټا کې تاسې نه لرئ. نو ستاسې صنفي ونصت به د دې دواړو تفاوت راووځي چې هغه ستاسې د ډاټا څو ده؟ 9 ده. 9 ستاسې لپاره د دوی وسط راووتی. دوهم سټیج چې موږ غواړو پر هغه باندې کار وکړو، وګورئ تاسې ته هماغه شی راایستل سوی دي. دوهم بخش چې غواړو خبرې ورباندې وکړو هغه کلاس نمبر دی. مشخصه فارموله لري، د هغه فارمولې په کار اچولو سره به تاسې ته ځواب راوځي چې هغه 1.3 په ماشین د سټاټسټیکس یا ساینټیفیک کلکولیشن ماشین کې چې تاسې وایي لوګ که اوس خلاصیږي n. دغه n فقط بل هیڅ نه دی، د دې ټولو د ابزرویشنونو د تعداد جمع ده، یعنی څو عدد راغلي دي په دې انګروپ ډاټا کې. وختي که چیرې تاسو یاد لا به حساب کې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 او بالاخره 15. نو زما n مساوي کیږي په 15 سره. که زه راولاړېږم کلاس نمبر پیدا کړم نو زه مجبور یم فارموله لیکم. هغه شانتې کوم ماته راکول سوي دي هغه پر خپل ځای لیکم، فقط د n پر ځای باندې هماغه قیمت یږدم چې ما اوس راوایستی. بالاخره د دې فارمولې په کار اچولو سره موږ به په ماشین کې همدا ولیکو چې جواب بالاخره موږ ته څو په لاس راکوي. که چیرې تاسې په ساینټیفیک ماشین کې دا ځواب ورکوي نو تاسو ته به وایي چې 4.88 چې دا تقریبا ایکوایولنټ دی راوند اپ سیستم څخه کار اخلي یا راوند ډاون، نو هغه موږ ته څو په لاس راکوي؟ 15. کلاس نمبر څه ته وایي؟ کله چې موږ یو انګروپ ډاټا په ګروپ بدلوو، هلته چې موږ هغه کلاس ولیدی، که ستاسې تیر مثال کې یاد چې اکسکلوزیو او انکلوزیو وو، مثلا په دا ترتیب سره چې کلاسونه موجود وه یا هغه بل ډول کې چې موجود وه، دغه کلاسونه البته څو پورې ورسوو موږ تر ټولو پورې چې وکولی شي دغه ټوله انګروپ ډاټا په ځان کې مشتمل کړي، نو هغه به 15 کلاسه موږ څه کوو؟ جوړوو. دا زموږ لپاره چې شي کلاس نمبر شي. د دې وروسته دریم جز چې غواړو موږ پیدا کړو هغه به زموږ لپاره چې شي کلاس انټرول وي. کلاس انټرول سمپل دا ستاسې لپاره دریم آپشن دی، صنفي عرض چې موږ ورته وایو، چې په هغه کې اوسط معمولا رینج فاصله ده او تقسیم پر دا اوس د مخه چې مو کلاس نمبر پیدا کړي. د دې دپاره چې دا غواړي نور هم اسانه کړي، رینج خو موږ پیدا کړی وو چې 9 وو او دی مو پیدا کړی وو 15 وو، نو موږ ته دلته لاندې ګوري ځواب یې راکړی دی څو؟ 18. د 18 څخه یې مراد څه دی؟ یعنی کلاس انټرول چې موږ ته راغلی وایي تاسې اوس کولی سي د دې څخه یو ګروپ په اسانه توګه سره جوړ کړي، هغه په داسې شکل سره چې اوس موږ وکولی سو ډاټا درته ځای پر ځای اړوو. نو د دې لپاره چې اوس موږ وغواړو نوموړي باندې ډایرکټلی موږ اوس فریکوینسي ډسټریبیوشن ټیبل جوړ کړو، نو تاسې مثلا دلته راځئ کلاس عنوان ورکوئ، و دې ځای کې کولی سي په تیر درس کې چې مو زده کړئ ټالۍ لیکئ او د همهغه بغل ته فریکوینسي ورکوئ. د دې لپاره چې ښه روښانه سي زه به وکولی سم بل رنګ څه استفاده درته وکړم. موږ چونکې ویلي وه چې 15 د دوی کلاس نمبر دی، کلاس نمبر د دوی 15 موږ راوایستی، یعنی 15 کلاسه به جوړیږي او انکلوزیو میتود کې جوړوو او د هر کلاس د لور لیمیټ او اپر لیمیټ په منځ کې به 18 اندازه توپیر موجود وي. نو که چیرې کلاس جوړوو یو شی یاداشت نیسئ چې تر ټولو کوچنی ترینه چې په رینج کې وښودل سو
نه دی او تر ټولو غټ چې 8 نیمې دي یادداشت سره نیسئ. شروع به تاسې په نه سره وکئ. نه څخه 18 چې نور سره جمع کړئ نو دا به ولاړ شي تر څو پورې؟ تر 28 پورې. چونکې انکلوزیو میتود کې دي دواړه باید مساوي ونه اوسي، د یوه کلاس اپر لیمټ د بل کلاس د لوور لیمټ سره. 28 به تر 40 پورې، 40 به تر 45. فرق چې وګورئ 18 په منځ کې توپیر راباسي. 40 څلور اتیا 15 103 دا زما ټوټل کلاس شو. تاسې به اوس وګورئ د 9 او 28 په منځ کې چې خپله 9 هم پکې شامل وي او 28 هم پکې شامل وي څومره observations سته په نوموړي ungrouped ډاټا کې. که تاسې وګورئ نسته، یو تر 28 پورې به فکر کوئ. نه، 1 2 3 4 5 6. نو په دې ځای کې تاسې 1 2 3 4 دا 5 او بالاخره 6 چې دلته موږ 6 ورکوو. بیا د 28 40 په منځ کې چې خپله 28 هم پکې شامل وي. دا ځل به بیا تکراري دغه عددونه نه حسابوي چونکې دا خو already دلته موږ ورسوله. د 28 40 په منځ کې چې غواړو موږ راوباسو، موږ په دې ځای کې داسې کوم قیمت نه لرو چې هغه د 28 40 په منځ کې، نو زموږ د هغه ټالي 0 ده، فریکونسي زموږ چې راځي 0 راځي. د 40 15 په منځ کې 55 58 د 2 3 4 قیمتونه راځي چې موږ کولای شو 4 د ټالي موازي لیکي ورکو او دلته 4 ولیکو. بعد له هغه نه د 15 او 4 په منځ کې چونکې که چیرې دلته وګورئ 28 یاسته بل څه نسته، نو کولی شو موږ 1 ولیکو، دلته هم 1. د 15 او 103 په منځ کې 1 2 3 نور نسته. نو اوس که چیرې موږ راولاړ سو سمیشن یا په لنډه توګه کې سم ورته کار کو، نو زموږ ځواب به څه وي؟ د 10 او د 14. شاید زموږ څخه یو بخش یې پاتې وي، یو ځل به دوباره وګورو. د 9 څخه تر 28 پورې 1 2 3 4 5 6 7 دغه 7 دی ځکه زموږ څخه 21 پاته و. دی به ایسته کوئ تاسې. دلته به زه 7 ولیکم، دا به بالاخره 15 سي. اوس که چیرې ستاسې یاد وي چې زموږ ټوټل ان هم څو دی؟ 15 تېر ځل چې مو وکتئ. نو دا تاسې وکولای سوای ډاټا مو د انګروپ څخه وګروپ ته واړولم. بل مثال که چیرې تاسې کار ورباندې وکئ نو هغه به هم تاسې ته روښانه سي. فرض که دا مثال تاسو درکول سوی دی، وایي د دې کلاس ډاټا سیم بندي وکړه. موږ ته یو اساني راکړې ده چې په سوال کې مستقیم راته ویلي دي چې ستاسې سیمپي وسط څو دی؟ 15 دی. یعنې کلاس نمبر مو له مخه در مخه راکړلی دی. داسې نه دی چې کول کې نه و درکړي، کولی سي تاسې راوباسئ د دې ډاټا څخه. دلته یې موږ ته شرط ایښی دی چې د مخه یې موږ ته راکړي دي. نو که چیرې تاسو نوموړی سوال راواخلئ، اول به تاسو راولاړ سئ رینج پیدا کړئ. دوهم د رینج وروسته د مستقیما کلاس انټرول فارموله کې خو زموږ یاد دی چې په مخرج کې کلاس نمبر دی چې هغه یاد راکړی دی موږ ته، او موږ اوسط رایستلی دی 9 دی چې زموږ انټروال دومره دی. 15 کلاسه به جوړیږي، د هر کلاس په منځ کې د اپر لیمټ او لوور لیمټ فاصله به 8 وي. نو که چیرې تاسو نوموړی شکل ته چیرې تاسې وګورئ درته اسانه کیږي. کوچنی ترین نمبر په ټوله انګروپ ډاټا کې 15 دی او غټترین نمبر په هغه ډاټا کې چې 54 چې په تسلسل سره جوړ شوی دی. دغه اخري قیمت یې مهم نه دی، ولې اول قیمت مهم دی چې د هغه څخه تاسې شروع کړئ چې په ډاټا کې وجود ولري.
نو دلته د فرق په منځ کې چونکې کلاس نمبر یې موږ ته راکړی دی چې 5 دی، نو د ټولو کلاسو په منځ کې 5 او ښودل سوی په انټرنل انکلوزیو میتود سره دی چې د یوه کلاس اپر لیمیټ د بل کلاس د لوور لیمیټ سره مساوي نه دی. په عیني ترتیب سره ټالي ورکول سوی ده چې د دغه کلاس په جریان کې څومره تعداد وریشته او فریکونسي راایستل سوی بالاخره سم همدومره دی. که چیرې تاسو لاړ شئ تیر ځل عیني شکل کې دغه ډاټا مې حساب کړئ ټوټل څو ده ابزرویشنونه 19 دي. کله چې ته عمومي فریکونسي ډیسټریبیوشن ټیبل ته واچوې نو هغه به هم تا ته په عیني شکل سره ځواب راوباسي.